دا افغان مېرمنې دي چې د افغان دودیزې جامې د پېښور په یو شخصي رستورانت کې نندارې ته وړاندې کوي. ویدا احمدي چې د افغانستان د پلازمینې کابل سره تعلق لري د دې جامو ډیزاینره ده. د دې جامو په جوړولو کې خویندې ورسره مرسته کوي او د یوې ماډلې له لارې یې نندارې ته وړاندې کوي. هغه دا جامې آنلاین اعلانوي او د ټولنیزو رسنیو له لارې یې په ټوله نړۍ کې پلوري. د جامو چون نمیشه کې کسی که آدم کمک کنه از خارج همیشه کمک کنن و چی کنن، به او خاطر ما تصمیم گرفتیم، ما سه هم شیراستیم، خود ما تصمیم گرفتیم که باید یکی ما خیاطی را بکنیم، یکی ما قیچی بکنیم، یکی ما دیزاین بکنیم. دیگه به او خاطر ما اینمی چی را خود ما گرفتیم به دست خود و خواستیم که اینمی کار را پیش ببریم. دیگه با خود ما الحمدلله شکر کار میکنیم، پیج داریم در اینستاگرام، پیج ما هست. ویدا احمدی تر دې وړاندې په خپل هیواد کې د افغان دودیزو جامو روزګار کاوه. خو د طالبانو په واک کې له راتګ وروسته مېرمنې له زده کړو، کار او روزګار په څیر له ډېری بندیزونو سره مخ شوې او کډوالۍ ته اړ شوې. ویدا احمدی په کډوالۍ کې نه یوازې خپل روزګار پیل کړ، بلکې یو شمېر بېوزله افغان مېرمنو ته بېلابېل ډول مهارتونه ورزده کړل او هغوی هڅوي چې خپلواک ژوند وکړي. دیگه یعنی ما بتانم بعد دختر افغان زیاد میتانم که کار پیش کنم، کسایی که کار دست نداشته باشن در خانه اونا را میتانم که برشان تشویق کنم. دیگه از فامیلا هم میخوایم که آواز ما را مشنوند، سر فامیلای خود قیدگیری نکنن، خیر از در خانه کار کنن، یک کار برشان جور کنن. د افغان کډوال د پاره د ملګرو ملتونو ادارې شمیرو تر مخه د طالبانو له حکومت وروسته 600,000 افغانان پاکستان ته کډه شول، کوم چې له ګڼ شمېر ننګونو سره مخ دي. ویدا احمدي یوه له هغو څخه ده چې د خپل روزګار په خاطر د ټولنې له منفي چلند سره مخ ده. وایي په دې دودیزه ټولنه کې د ښځو روزګار چلول یو ناوړه کار ګڼل کېږي. البته که یک دختر کسی میبینه، خصوصا بعضی فامیلا قید میباشن، البته خود هم قید هستم، برادرای ما هستن، نه هیچ خوش ندارن که ما در دکان کار کنیم یا چی. خب مجبور هستیم باید کار بکنیم، چون محنتی که خود آدم میکنه هیچ کس نمیتونه که آدم کرده. البته خوش هستیم از برادرای میکنن شکر الحمدلله، ولی از خود که آدم میکنه کموی حلال او دیگه چیز میباشه. ویدا احمدی وای د دې ټولو ننګونو سره سره نه یوازې د ښه روزګار خاوند ده، بلکې په ټوله نړۍ کې د افغان دودیزو جامو له لارې د خپل کلتور د ودې لامل هم ګرځي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.